زلزلې یا د الله عذابونه ولې راځي؟ موسی علیه السلام پر قوم باندې عذاب راغی، دوی بل نبی خبره نه منله. شعیب علیه السلام پر قوم باندې عذاب راغی، دوی پناه په تول کې کمی کوله، په وزن کې یې کمی کوله. قارون سره د خپلې خزانې په مځکه باندې ژوندی دننه ځکه د الله د حکم د زکات ورکولو نه انکار کړی. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي وایي چې کله په تاسې کې دغه علامات ښکاره سي، دغه خبرې ښکاره سي، بیا تاسې د الله د عذابو انتظار وکړئ. په قسمه شکل باندې به په تاسې باندې عذابونه راځي، لکه زلزله، لکه سیلابونه، د اسمان څخه به ډبرې در باندې وورېږي. په دې کې هغه اوله خبره دا ده چې یو کس به مال غنیمت د خپل پلار میراث وبولي، مال غنیمت به داسې استعمالوي. او دویم علامت، په امانت کې به خیانت کول شروع سي، یو کس به د امانت هیڅ خیال نه ساتي او امانت کې به خیانت کوي. او دریم، زکات ته به تاوان وویل سي او هیڅوک به زکات نه ورکوي. څلورم، د دین علم، د قرآن علم به د دنیا دپاره، د پیسو دپاره خلک حاصلوي. پنځم، یو کس به د خپلې زنانې، د خپلې کورودانې عزت به کوي، خو لیکن د خپل مور پلار نافرمانی به کوي، د خپل مور پلار خبره به نه مني. وهم، په جماعتو په مسجدو کې به شور زیات سي، عبادت به کم سي. اتم، د قوم مشرتوب به یو فاسق، یو فاجر سړی کوي. نهم، د انسان عزت به په دې وجه باندې کیږي چې د شر څخه به محفوظه پاتې سم. لسم، غزلې، ګانې، بجانې به ډېرې زیاتې سي. یولسم، شراب، شباب او مستیانې به ډېرې زیاتې سي. دولسم، د اوسني خلک به تیر سوو خلکو باندې لعنت وایي. دغه هغه خبرې، هغه علامات دي چې نبی علیه السلام وفرمایل چې کله تاسې کې دغه خبرې ښکاره سي، بیا تاسې د الله د عذاب انتظار وکړئ، د زلزلو انتظار وکړئ. همدا خبرې نن سبا په موږ ټولو کې سته. نو دا اوس هم ډېره کمه ده چې اجتماعي عذاب نه دی پر موږ باندې راغلی، چې الله موږ یو ځای یو دم نه یې غر کړي.